چکه ناری دی د بولې سټکی تاسې څوک ختلی چې بیا د ارګ د قصابې سټکی تا څوک ختلی خداوار د ارګ د قصابې سټکی په ویډیو نشو د ناهیدی او ملالۍ ټکریا په ویډیو نشو نو دای نه پر مخ غبار پروت که زما پر مخ دی حالات توجن دی تر لږ وخت یارانه سړه وم د دوزخونو له تودو لمبو راووتمه د دوزخونو له تودو لمبو راووتمه او د ازادۍ باد ته ولاړ سوي سینه سړه وم موږ داسې نه وایو چې موږ یو د ځمکې پر مخ داسې نه وایو چې موږ یو د ځمکې پر مخ خو بل څوک شته چې په لمدو غوښو بارودو تړي زه بیا پښتون شما ما بیا لمبو ته ځان ونیو د زورورو مو د ژوند د راز میدان ونیو د زورونو مو د ژوند د راز میدان ونیو څو ټوټې راځم دی ملګرو رانه وغوښتلو له منبره تر مرچله تر چیناره له منبره تر مرچله تر چیناره څه شوې څه شولې د تورې حجرې یاره وا په خړو خاورو ناسته قلندره سر را پورته کړه یو ځل ملا عمره له منبره تر مرچله تر چیناره څه شوې څه شولې د تورې حجرې یاره وا په خړو خاورو ناسته قلندره سر را پورته کړه یو ځل ملا عمره خلق وای خط او بریت او لاس په کار دی ستا یعقوب د هیواد لوی سپه سالار دی خلق وای خط او بریت او لاس په کار دی ستا یعقوب د هیواد لوی سپه سالار دی سلامونه ارواخات جلال الدین هیر مینه بدر الدین تر سنگینه لزربته تر خروار لار اترنګا شاهی کوټه د منصور په وینو رنګا لزرمتا تر خروار لار اترنګ شاهی کوټا د منصور په وینو رنګا د قومونو او د خیلونو په نوم قهر من خوړلې د تاریخ تیر کړي زهر ای د قومونو د خیلونو په نوم قهر من خوړلې د تاریخ تیر کړي زهر نه اندړ یم نه نورځه یم نه څکی یم نه غلجی نه دورانه نه د کوګک یم د قومونو د خیلونو په نوم قهر من خوړلې د تاریخ تیر کړي زهر نه اندړ یم نه نورځه یم نه څکی یم نه غلجی نه دورانه نه د کوګک یم نه منګل او نه وردګ او نه غوریان شي څوک مو ونه غولوي بیا هوښیاران شي نه ساپي یو نه شینواري نه مومند یو ټول قومونه یو د بل سره پیوند یو په سینه بهادرۍ اقدم درته خپله کشمیر خانه اتاګله ولګله ای کتیبی ورپسې ګورم نادرک دی کتیبی ورپسې ګورم نادرک دی د برجانو او دادولا قبرونه ورک دی رانه ورکې په هر لور درپسې لاړم وا پښتون ملا عمره بیا دې غواړم کتیبی ورپسې ګورم نادرک دی د برجانو او دادولا قبرونه ورک دی رانه ورکې په هر لور درپسې لاړم وا پښتون ملا عمره بیا دې غواړم استا نشتون کې د کابل قصه اوږده شوه د مولانا د انصاف تله کږه شوه دا به څه کېږي واړه او څوک زاړه دي ځینې ځینې یې ګونګیان او څوک کاڼه دي کتیبې ورپسې ګورم نادرک دي د برجان او دادولا قبرونه ورک دي رانه ورکې په هر لور درپسې لاړم وا پښتون ملا عمره بیا دې غواړم ستا نشتون کې د کابل قصه اوږده شوه د مولانا د انصاف تله کږه شوه دا به څه کېږي واړه او څوک زاړه دي ځینې ځینې یې ګونګیان او څوک کاڼه دي وا زما د پلار نیکه میراثه کوره وا زما د پلار نیکه میراثه کوره زه په شته ورونو کې ناسته یم بې وروره د زړه زوره کموم دې کموم دې پیغلتوبه زړوم دې زړوم دې ما بیګا یو خوب لیده چې سر مې بایلود ما د کوز نارې وهلې بر مې بایلود سر خوړلې یې بېلارې په لار شه الله للیل لوشه په قلار شه ای خبردار شئ خبردار شئ بیا خامار درته پرشیږي په رګونو کې د خوړو اوبه بهیږي هره لومه هر یو دام د دې خامار دی حملاور په هر یو کلی په هر خار دی
ز پاچای ما ملنگ اخلم داسی ز دزرونو نا قلنگ اخلم داسی ز دزرونو نا قلنگ اخلم داسی تکبیر چا پا قلم چا پا خنجر باندی وحلی زرونا چا پا کندار چا پا ٹوپک باندی وشتلی زرونا اے پا گوڑا مرو پا گوڑا مرو زمانگا زهر تحاجت نشتریا من پا یوخوا که خبر باندی بایلی زرونا زمان دو زرونا ورکشوی زمان دو بچیو کچاوی چرتا پا دیلارو کی من مندلی زرونا و گتا تاوان و سر و مال موارتا مخی خی اے گتا تاوان او سر و مال به ورته مخ کیخه پس له هغې نه موږ د دې خلکو ګټلي زړونه زه د خپل قوم تر مخ د صلح سپین بیرغ ولاړ یم تکبیر تکبیر ګټه تاوان او سر و مال به ورته مخ کیخه پس له هغې نه موږ د دې خلکو ګټلي زړونه زه د خپل قوم تر مخ د صلح سپین بیرغ ولاړ یم سپینو کوترو ته د امن موږ بخلي زړونه او چورلکې راغللې غدای لکلی بیا تاو شوی چورلکی راغ لیلی غدای لکلی بیا تاو شوی حیران هرچا با دوار لاسا کنی ولی زرونا دا سیاست دا زهریلا ماران و جنگ کی خکیل وو لده حیبتا مو لخلو نراوت لی زرونا لده حیبتا مو لخلو نراوت لی زرونا یو تپیزا در شریکوام اصلاسو دارا احساساتو بالا رگیتا البتا پر اوبو پلو لحکر راغلی پا جوش خلو لحکر راغلی پا ولولو لحکر راغلی و که دا خالو لحکر راغلی زبا گملتا دخبلیار دیدن لزما دعا کوا جستا پلارشم زد کار سیز بده پا کارشم تا سرگرزم که خوخیارشم اوستا لسرپوخ دو بکزارشم پروگستا ده کگا زل خیال زما او ملالی زر پر وطن کی خود ایوب اے ملالی زر پر وطن کی خود ایوب لحکر پر وطن کی خود ما داس نر پر وطن کی خود جانان میں سر پر وطن کی خود پر تار دسل پر بکپن ور لگنڈما تکبیر تکبیر زم زم لو یا عبدال راوی خوما زم لو یا عبدال راوی خوما کنا خوشال راوی خوما یا سید جمال راوی خوما و عمری خیال راوی خوما زلمو دا گیرو سر و اخری البریتونا نو محمد جان خان غازی وردک ده دا نگراری و زلمو زوگ ده منگ پر شانز و پر مختک ده پر گوشتا بیا دا قاسم غگ ده دا غزا دول ده لا تدلی زلمی زینا او مری ای مری خو پلار دا پیغور نزی ده خپل تاریخ تا مختور نزی شور کمامت شور کواما ده پر شور نزی تکبیر مری خو پلار دی پیغور نزی دی خپل تاریخ تا مختور نزی شور کوا ما دی پر شور نزی پختون جنت تا پزور نزی خو پر ازا پر دوزخو تر سر زینا خو پر ازا پر دوزخو تر سر زینا مننه